بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس، زم ساسر عباس احمد او تاسو لپاره ما راوړی دا کمپلیټ د اټوکیډ کورس په پښتو ژبه کې. ډیر سټوډنټس د نمخ کې مونږه په دوه کلاسونو کې د ساده رومز جوړ کړی ویت اټیچ باتروم. نن مونږه په هغه رومز کې هغه له بلګ معمولی چان لګي موډیفیکیشن به کوو. مونږ باغې لټ د ورکو د ډایمنشنز ورکو او ورسره مونږ د ډایمنشن سټایل یو وړ کې شان د کار دی دا به هم کو. نو راځي سٹارټ اخلو. دا مونږ سره یو دو رومز مونږ جوړ کړیو. د اوس مونږ ورکو ډایمنشنز. ډایمنشن چې کوم دی مونږ مختلف طریقو سره ورکول ورکړل کیږي او ډایمنشن نه غیر چې کوم دی تاسو د نقشه چې کوم دی یا تاسو د میپ چې کوم دی دا انکمپلیټ دی. ډایمنشن دا ډېر مسټ دی. صحیح شو. نو ډایمنشن د پاره ټول مخکې مونږ سره کمانډ دی ډایمنشن کې DIMLINEAR DIMLINEAR. صحیح شو. دا مونږ سره DIMLINEAR د ډایمنشن د پاره کمانډ دی. دا مې انټر کو. ما نخکه د غواړي سپیسیفای فرست ایکسټنشن لاین. دا زما فرست ایکسټنشن لاین شو. دلته ما پریس کو دیزه کې مې پریس کو. دا ځکه چې ما سره کمرې سایز د دیزه نه واله دیزه پورې سایز د کمرې. ها لاړه ما برا او کلیک مې کو. صحیح شو. ها زرا لما دیزیلا سپیس می دوباره پریس کو او ما د دیزه پورې ډایمنشن سټایل واغستو. ډیر سټوډنټ تاسو ګور مونږ د ډایمنشن واغستل خو یو خو مونږ د ډیر وړو کې راکړل ډایمنشن بل چې کم دی په انچز کې دی. صحیح شو. نو مونږ چې کوم مونږ د مونږ سره نن کم کار دی هغه مونږ د ډایمنشن سټایل دی. نو راځي نه مونږ د دې د سټایل چینج کوو. د له باغې د مونږ یونټ ورکو چې دا مونږ سره په فوټ کې دی یا په انچز کې دی. خدین علاوه مونږ سره په دې لګ نوشن چینجز دی هغه به هم کو. نو دا غي د لپاره تاسو پریس کړئ डी انټر. डी می انټر کړه. چې ما کله डी انټر کړل ته ما سره یو وینډو کولاو شو. دا لږ زوم کوم دی کې لږ معمولی چینجینګ کیږي چې تاسو بیا پوهیږئ. डी انټر. صحیح شو. ها دلته ما سره یو شانته وینډو کوله چې کې ما سره مختلف بټنز دي. زبل شم ټول مخ کې موډیفای دا. صحیح شو. موډیفای می پریس کو سوري کلیک می کو. دین علاوه ما سره مختلف ټیبز دي. لاین دی سمبل اینڈ ایرو ټیکسټ فټ وغیرہ. نو زبل شم ټول مخ کې لاین تا لاین کې مونږ سره سدي لاین کې مونږ سره د مختلف چینجز دي. صحیح شو. دی وخت داس کم تصویر چې تاسو یې چې پدې کې مونږ پدې بار ځکه چې څومره چینجینګ کو چینجز کو نو مونږ سره په تصویر کې هغه شانتي شو کیږي. لکه فار ایگزامپل دې ځکه ما دا چیک ولګو نو دې ځکه ما سره لګ معمولی چینجینګ رااله مطلب دې چیک لګول سره واسطه تاسو د سي چینجز راځي. انیوی د لاین کې زموږ دومره خاصه نه پکاري مونږ بلل شو سمبل اینڈ ایرو. دا سمبل اینڈ ایرو کې صحیح دا وړي کې غش تاسو یې ډیر سټوډنټس مونږ سره په دې سمبل اینڈ ایرو کې ټول د دې ذکر دی. دی وخت کې ما سره ګوره مختلف سمبلز اینڈ ایروز دي. زبلاتم زیاتره زموږ استعمالېږي اوبلیکو ځکه چې دا لږ آسان دي. دا سمبل اینڈ ایرو ځکه استعمالېږي چې دا چې کله تاسو په ډرایینګ کې ورکړئ نو تاسو بالکل بیا ګلکار یا انجینر ته پته لګي چې دا سایز چې کم دی د دیزې نه واله دیزې پورې دی. دا به تاسو ان شاء الله په خپله پوه شئ لږ. ها سمبل اینڈ ایرو چې ما وکړل نو دی وخت کې د هغې سایز دی ما سره. صحیح شو. ټیکسټ ته لاړم. ټیکسټ کې څه دي ټیکسټ کې مونږ سره د دې د سایز دی لکه اوس دا اوس مونږ ته 162 انچ کم دی. دا مونږ ته ډېر وړ کې ښکاري. نو دا بله زه دې ځینه غټ کړم. دا بله تقریبا زه کړمه 10 انچ. صحیح شو. فټ ته لاړم. فټ کې زمونږ هېڅ کار نشته. لاړ به شم پرایمري یونټ ته. په پرایمري یونټ کې چې کوم دی وخت کې ما سره یونټ فارمیټ ډیسیمل دی. صحیح شو. ما سره چې کوم انچز کې شو کیږي دا ډیسیمل کې شو کیږي. دا به زه انجینیرینګ ته واړم. انجینیرینګ ته چې کله زه دا کنورټ کړم نو ما سره به دا ویلیو ما دا به اټومیټیکلی چینج شي. دا به د انچز نه فوټ ته واوړي. ها دې وخت کې چې کوم ما سره دا 00 تاسو ښکاري دا ما سره دا ځای شو کوي. صحیح شو. زه ورته وایم چې ما ته صرف دا 00 پکار دی. اینې خیال مو د دې ځای کې دا چینجینګ وشو لکه 4 فوټ 8 انچ دی که نه
دا چې کله زه 0 ورکم نو بیا ورسره 4 فوټ 4 انچ سوتر وغیره دې قیسو قطرو ته وړي. انیوی دا زموږ دومره خاص نه کېږي، دا به 0 کې موږ وساتو دې وخت کې. لاړم دې ټیپ ته او دې ټیپ دا هم زموږ نه پکارېږي، لهذا زموږ بس زموږ چې کوم کارو په دې سمبل اینډ لاین ټیکسټ او پرایمري یونټ دا درې ټیپس چې کوم دي دا زموږ دپاره امپورټنټ دي. دا دې ځکه ما اوکې کو. اوکې نه پس په ملګرو دې وخت کې تاسو به کلوز نه وښیي، دې وخت کې به تاسو سیټ کرنټ پریس کوئ، سیټ کرنټ کلیک کوئ، ځکه چې سیټ کرنټ تاسو کله کلیک نه کوو نو تاسو چې کوم چینجز وکړو په دې تیر وینډوز کې نو هغه چینج بیا تاسو نه اپلای کېږي. تاسو کله دا سیټ کرنټ کوئ، دا ما د درې پیرې کلیک کړل او د دې مې کلوز کو. خیال مو دا چې ما څنګه کلوز کو ما سره ټوله ویلیو چینج شوه. اوس ما زوم آوټ کو. تاسو ګوره ما سره ښه باقاعده د دې دغه هم رالل 14 فوټ، دا ما سره پوره دغه ته کنورټ شو، فوټ ته کنورټ شو. ښه اوس دې وخت کې ما څه کوم اوبلیکو چې کوم دا ما سره ډېر واړه رالل، دا مله زه غټوم، زه به لاړ شم دوباره ډایمنشن سټایل ته، موډیفای سمبل اینډ ایرو ته لاړم. دې ځکه ورته دا لږ معمولي غټ کړمه تقریبا 3 انچ. اوکې سیټ کرنټ کلوز گزارې وکړه. صحیح شو. دا موږ سره د ډایمنشن سټایل ان شاء الله بل کلاس کې موږ باقاعده په دې کې ډایمنشنز لیکو او په دې کې باقاعده موږ لیکل کوو. تر هغې وروسته تاسو نه غواړم اجازه. الله په امان.